د کفار سره مشابهت پیدا کیږي. یعنی نن سبا چې کومې نوې فیشن راځي، لکه مثال په تور ګیره خلاول شو، نو دا د مسلمانان د سن زده کوي، همدغه کفار دغه ګیرو کې ډیزاینونه چې کوم د زده کوي او په نیټ ورکي او زمونږ مسلمانان د هغې نه زده کوي. څنګه چې نن سبا محترمو کفار هغه جامه اختیاروي، هغوی پیزار اختیاروي، دغه شان هغه مسلمانان هم اختیاروي. څنګه چې کافران هغوی په خپل ګیره کې ډیزاینونه کوي، حالانکه ګیره خلاول خو هسې هم ګناه کبیره ده، بیا په دې پسې مذاق کول، په دې پسې ټوکې کول او په دې کې ډیزاینونه جوړول یقینا دا حرام دي. نو عزتمند ورونو سوچ داسې کوي، دا د کفارو سره مشابهت پیدا کیږي. د ابو داود شریف حدیث دی، من تشبه بقوم فهو منهم، چا چې د یو قوم سره د هغوی په مخصوصو حالاتو کې مشابهت وکړو، نو داسې قوم زمونږ نه دی، دا به د هغوی نه وي. ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې د مشابهت نه مراد عام دی، که هغه په شکل او صورت کې وي، که په کپړه پیزار کې وي، یا په نور څه کې وي، لیکن د کفارو سره د مشابهت وکړو، نبی علیہ السلام فرمایي چې دا ذکر زمونږ نه دی.